اللي لك غوري خبره ده بالفرس کوم اسنا سوکرا پس لکیو نتړ زکډیر خلق داسې مونږ یو خبره وکړه په دې فیسبوک خلق مونږ ټوکاو کړه په دې فیسبوک را پس خلق ډنډوره کی یو ځل لانا چاته پوس کوئی پتلون کې مونږ کیږي کنه نو ما وی او د پتلون والا کیږي خو چې شاته او پس کم ولاړ دې دا غنه کیږي ارا پس په فیسبوک چا ورکړه بیا به یو ټیلیفون کو بل چې توې چې پتلون والا پس شاته ولاړ دې مونږ نه کیږي مې ما کله ویلې دي نه نه وی ما ته خلق ویلې لکه مې ما داسې نه دی ویلې اخو ما خوشتبی کولا پتلون والا خو ځکه کی چې عورته پټ ته او شاته چې ورپسې ولاړ دی نو دې بخپل مونږ کې یو کدی بغونډې او لختي او لوړ جوړ شمال نو څنګه به مونږ کې شیطان خو سړی ته وسوسه چې یو ځل لانه په مدینه منوره کې چاته پوسو کې اعتکاف کې به کم خوراک سړی خوري کم به نه خوري مې ګوپی دی نه خوري را پسې سیو چالو یا پروپاګاندا او کوي دی وي چې په اعتکاف کې ګوپی آرام دی خدای با کله ویل دي ټلیفونونه شروع شو فیسبوک باندې چلیږي چې دی وي په اعتکاف کې ګوپی آرام دی دا کم کتاب کې مې ما خو نه دی ویل چې آرام خوراک ګوپی مون خو سره دی ویل ته کاف ته کین او ګوپی خورا خو هغه زول او سیله او توپان سره وسکه لکه داسې سیز په جمعات کې نه استعمال ہے چې هغه د جمعات بیا د بی پکې راځي نو ګوپی ګیس په خټه کې نه پیدا کی تاسو ولې واړی اس نه پیګه نو بیا به ګیس لکم خو د شپې منډاوي دا ګوره حقیقت ته ګنا نشته که وو پی خوره او هغه سید مخره په جمعات کې جمعات کې د اعتکاف چې هغه د جمعات کې بیا ستاره مثال پته ولا خو شری مسله دا حواله شنو جمعات کې بد دې سيزونو خیال ساتي کړ نو بعد خلک لوس واسه نه د بل پرس خبره کوم که بل فرض تا ته الت نسوار ملوم شي بل فرض لاول خوشتنا نو لاړې به کوم ځای تو کې جنت کې خدا لاړو تو کلو ځای نشته نو لاړو لبه ته بیا کاخل استاب ته راکوزیږي او که لاړو لبه دې دغه ته راکوزیږي کوچیانو ته او که چار سدې ته دا خو به دې ارس دوړه شوي نه به دې کاخل استاب وي نه به دې کوچیانی نه به دې غلجې وي نه به دې چار سدې وي نه به دې تورنځې وي دلته اوس یو څو خبرې ذهن کې واچوا ستاسو ټولې مسلې به حل شي چې کوم شی جنت سره مناسب نی ابد چاړه کې نه راځي خیر خلاص.